چیرې په یو سکول شه خدا نه خواسته خدا نه خواسته خدا نه خواسته چیرې واده سه واقعیا وشله دغه ذمہ دار وې سه کوي جواب غوړ بسم الله الرحمن الرحیم قدر منه دا یو ډیر ضروری او ډیر شارټ کټ پیغام ته سره شیر کوم پرین چونکه ایجوکیشن ډپارټمنټ ولا یو نوټیفیکیشن کړه دا د موسم سرما چې کیم تعطیلات دي چټی دي د سکولې ولا خاص کر هغه منسوخ کړی دي او وجوهات یې دا بیان کړی دي چې د کرونا د وجه نه د سکولې ډیر نقصان وشو او هغه د وجه نه چې کیم دوه میاشت دغه چټی منسوخ کړي اس سوال خدا غدا چې آیا د کرونا د وجه نه خالي د سکولې نقصان وشو او که د کالج یا وشو یا د یونیورسټي یا وشو یونیورسټي چټی لګولې دي کالج چټی لګولې دي خالي د سکولې په دغه کول بند صدا سه اچانک ایجوکیشن ډپارټمنټ ته ځین ته ورغل چې دغه نقصان د کور شي حالانکه کرونا په 2020 شته را شوې دوه 2022 اند ده 2021 شا دغه چټی لګېدلې و د دونګری کول بند صدا سه وشل قدر منه دا یو خبره ز شیر کوم او تاسو ټول یې په خلوص دماغ ور وی د حکومت ته یا په خلوص دماغ ور وی چې پارین بل اورس په باندې شه یو ډیر غټه سنه هاته راشله په بنو کین شه ډیر غټه واقعیا وشله هر سړی ځنه خبر ده چې کله یا په وطن شه یا په دنیا شه په کیم زوی شه یا غټه زلزلہ وشي نو دا یود لري همشه د پوره چې د اغه زلزلې نه بعد وړې وړې زلزلې کېږي اغه وړې وړې زلزلې ته افټر شاکس ویل شي نو دغه غټه واقعیا شوې ته په بانی په ډوګ باندې او د دغه و خامخه افټر شاکس ورسي د دغه واقعې خامخه و سنس ریسپانس ورسي سنس ریاکشن و خامخه ورسي لکه پرین بل اورس په اف ار بنو شو واقعیا شوې ته نن په اسلام آباد شو واقعیا وشله د مکا وشله نو دا شي د مکه او دا شی وړې وړې واقعیات دا شی ممکنه دو چې په دغه ارتلین کې ورزه شیا کېدای شي نو زه ډراوم نه زه مې خالي محتاط کوم دا چې د سکولینا چې په دغه ټیم باندې خلاص شل خصوصا د بنی د ضلع ز خبره کوم اوورال صبح شه د خیر د خلاص وی خو په دغه بنی شې چې کله خلاص شل نو دغه نموته یو کوېشن مارک جوړ شو چې د حکومت څخه ولغوري دا حکومت آیا د بانی حالات ته اور خبر نه ده مش ټینشن جوړول نه غوړي خو حقیقت ته حقیقت وی چې نن سبا په بانی شه واقعیت او حالات چې دی هغه حساس دي نو د دغه حساسیت لشکي احساس کول پچار دي حکومت ته یا د میش د بچونه نه د غاپ نه جوړای د میش د سکول نه د غاپ نه جوړای د میش د ټیچرون چې د میش سرمایا د میش بچونه د میش سرمایا دو دغه نه د غاپ نه جوړای کا چیرې په یو سکول شه خدا نه خواسته خدا نه خواسته خدا نه خواسته چیرې ودا سه واقعیا وشله د ذمہ دار وسې کوي زه تاسو ټول نه پښتنه کوم او خصوصا د حکومتي هلکار او د ایجوکیشن ډپارټمنټ چې د کیم دانشور زون ته ویې یوازې شه نوستي د اغه نه زده پښتنه کوم چې د اغه ذمہ دار وسې کوي جواب غوړم.